السلام علیکم ګرانو دوستانو هیوادوالو د KPK اوسیدونکو ټولو پښتنو الله دې وکړي تاسو ټول ښه یاستئ. راځم په دې ویډیو کې کوېسچن نمبر 7 تاسو لپاره حل کوم. که څه هم دا سوال یو څه لانګ سوال ده، غټ سوال ده، نو دا ټوله ویډیو چې دا صرف او صرف د کوېسچن نمبر 7 په باره کې ده. کوېسچن نمبر 7 چې دا دوه دانې میټریسز دي، نو په دې کې موږ ته ویریبلز راکړي د هغوی ویریبلز لپاره ویلیوز فایند کول دي. نو solve the following equation for A, B, C, D. A, B, C and D. دوه دانې میټریسز دي، یو دا ده یو دا ده. صحیح ده؟ دا د دې که چیرې برابر وي نو د دې ویلیو فایند کوي. راځو لیکمه سولوشن. موږ ته پته ده چې کمپیر کوو، چی کمپیر کوو؟ هغه کرسپانډینګ الیمنټ. کرسپانډینګ معنا دا چې د دې دا د دې کرسپانډینګ دا د دې کرسپانډینګ دا د دې دا د دې. نو لیکم A plus B equals -1. A plus B equals -1. دې ته نوم ورکوو equation number 1. B plus 2C equals 4. دې ته نوم ورکوم equation number 2. 2C plus D equals 8. دې ته نوم ورکوو equation number 3. 2A minus D equals 0. 2A minus D equals 0. Equation number 4. Equation number 4. دا خو څه تاسو بلته یو شی په ذهن کې یاد وساتئ. که چیرې په بورډ ایگزام کې دا سوال راغی نو تاسو ته باید دا یاد وسي چې په دغسې په دې سوال کې خاصه توګه په دې سوال کې equation number 2 subtract کوو د equation number 1 نه. صحیح ده؟ subtracting equation 2 from equation 1. نو زه دا داسې لیکم A plus B equals -1. B plus 2C equals 4. موږ ته دا هم یاده ده که نه چې که چیرې موږ غواړو سبټراکټ کړو که نه نو د دې ساین باید چینج سي. دا چې ده پازیټیو ته باید نیګیټیو سي. صحیح ده؟ دا هم باید نیګیټیو سي، دا هم باید نیګیټیو سي. صحیح څه؟ نو که چیرې دا موږ پازیټیو نیګیټیو دا کو نو دلته نیګیټیو بي ده، دلته پازیټیو بي کینسل سه، او دلته چې دا په جواب کې موږ سره پاتې کېږي A minus 2C equals -1 minus 4 equals -5. دې ته نوم ورکوي equation number 5. انشاءالله تر دې ځایه پوه شوئ. بله خبر تاسو باید په ذهن کې یاد وساتئ adding equation 3 and equation 4. adding equation 3 and equation 4. نو زه دا داسې لیکای سمه equation 3 which is 2C plus D equals 8. 2A minus D equals 0. دا 8 کوو. په 8 کولو کې چې دا ساین نه چینج کېږي، دا هم باید په ذهن کې یاد وساتئ. نو 2A minus D plus D کینسل څه. صحیح ده؟ 2C plus 2A equals 8 plus 0 8. صحیح څه؟ دې ته نوم ورکوي equation number 6. اوس باید دا په ذهن کې یاد وساتئ چې equation number 5 او equation number 6 دا یو بل سره ایډ کوو. نو څنګه به ایډ کوئ؟ لیکو A minus 2C equals -5 plus 2C plus 2A equals 8. دا سره ایډ کیا minus 2A minus 2C. صحیح ده؟ دلته ګوره کېږي plus 2A और एक A इधर है. یو A دلته ده، دوه A دلته 3A. 2C او 2C څلور C plus نه minus 2C plus 2C کینسل کېږي. 3A سره پاتې equals 3. -5 او 8 سره 8 کو plus 3 انسر کېږي. نو اوس چې دا زموږ A فایند کول دي دواړه خوا په 3 باندې ډیوایډ کوو. 3 سره کینسل 1. A برابر ده د 1 سره. د یو A انسر مو پیدا کړ نو په اوس
دې اکویشن کې څه کنه a اډ کوو په اسانۍ سره د نورو ویریبلز انسر موږ ته ملاوېدلی شي. زه بورډ صفا کومه تر دې چې پورې نوټس در سره واخلئ. نو زموږ a پیدا شو. صحیح ده. a equals 1. اوس ورته ګورئ په دې کې اکویشن کې ګوره a plus b equals negative 1. a سیدا 1 ده کنه 1 plus b equals negative 1. 1 plus b دا 1 چې ده دې طرف ته راوړو ماینس به شي. صحیح ده. b equals minus 1 minus 2. b equals minus 1 دلته راځي وبخئ minus 2. صحیح ده. b ویلیو پیدا شوه minus 2. په دې کې a 1 پټ کوي b minus 2 پټ کوي دا برابر ده د نیگیټیو 1 سره. اوس راځو دوم ته b plus 2c equals 4. د b ویلیو فایند شو کنه نیگیټیو 2. نیگیټیو 2 plus 2c equals 4. نیگیټیو 2 د دلته ای طرف ته وړو پازیټیو بس. صحیح ده. نو 2c equals 4 plus 2. 2c equals 6. c equals dividing both side by 2. c equals 3. c ویلیو هم پیدا شوه. دې ته اوس ګورئ 2c بجای 3 پټ کوي 6. 2 multiply 3 6. 6 plus d equals 8. d equals 8. 6 دې طرف ته وړو minus 6. d equals 2. d ویلیو هم پیدا شوه 2. اوس دې ته ګورئ 2a minus d equals 0. د a بجای باندې 1 پټ کوي 2 multiply 1 2. د d بجای 2 پټ کوي minus 2 equals 0. 0 equals 0. دا و د دې کوېسچن انسر. په اسانۍ سره موږ د ټولو ویریبلز دپاره ویلیوز فایند کړئ. که چیرې دا ویلیوز پټ کوئ ما پټ هم کړئ نو سټسفای کیږي. دواړو خواوې د اکویژن برابریږي. کوشش وکړئ دا کوېسچن 2-3 وارې وکړئ د ځان سره کاپۍ کې 2-3 وارې نوټ کړئ. په اسانۍ سره به انشاءالله د ستاسو یاد شي. نو که چیرې تاسو زما چینل ته نوي یاست ضرور زما چینل در سره سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ او زه په راتلونکي ویډیو کې انشاءالله 2.1.2 ایکسرسایز سٹارټ کومه. تر هغه وخته د الله حافظ. بای بای.